سلام ترنو لیدونکو د نن ورځې سلور تازه او مهمو خبرونو ته خراغلاست. په سر کې تازه خبر داده چې ولسمشری مانی وای افغان جمهور رئیس محمد اشرف غنی د ناتو د سرمنشي یان سټولټنبرګ سره د افغانستان پر روان تاوتریخوالي دوحا کې د سولې پر مذاکراتو او افغان پوځیانو سره د ناتو د دوامداره همکاریو په اړه تلیفوني خبرې کړې دي. لومړی د ولسمشر غنی لومړی مرستیال امرالله صالح وایي د جګړې دوام په افغانستان کې د ستونزې حل نه دی او له همدې کبله له وسلوالو طالبانو غواړي چې اوربند وکړي. نوموړي چې تیر ماښام یې د هرات امنیتي کنفرانس په اووم پړاو خبرو اترو کې د ویډیو کنفرانس له لارې خبرې کولې وویل وسلوال طالبان دې د اوربند کولو په ارادې سره د سولې مذاکرات پیل کړي. سالی د وسلوالو طالبانو له لوري د تاوتریخوالي زیاتېدو او دوام ته په پام سره پر دې باور چې دا ډله له دې لارې په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو پر میز د زیات امتیاز ترلاسه کولو په لټه کې دي. نوموړی وایي طالبانو په کابل پوهنتون او نورو ښوونیزو مرکزونو کې د ملکي وګړو په نښه کولو سره چې مسؤلیت یې داعش ډلې په غاړه واخیست دا وښوده چې د داعش له خراسان ډلې سره پر ګټو ولاړه اړیکه لري. دوهم ملي دفاع وزارت وایي امنیتي ځواکونو د هوایي ځواک په ملاتړ د کندهار په ژیړۍ ولسوالۍ کې پر وسلوالو طالبانو بریدونه کړي او دې ډلې ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. دې وزارت په یوه خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي دا عملیات یې د کندهار ژیړۍ ولسوالۍ اړوند څو سیمو کې ترسره کړي چې په ترڅ کې یې 90 تنه طالب وسلوال وژل شوي او 9 ټپیان شوي دي. په خبر پاڼه کې دغه راز دا هم ویل شوی چې د شاولی کوټ ولسوالۍ اړوند ځینو سیمو کې یې هم پر وسلوالو طالبانو بریدونه کړي او په ترڅ کې یې 9 تنه وسلوال طالبان وژلي دي. ملي دفاع وزارت په خپله خبر پاڼه کې زیاته کړې چې د یادو عملیاتو په ترڅ کې یې د وسلوالو طالبانو ګڼ شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړي دي. دریم د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله وایي د افغانستان د ستونزې د حل لاره جګړه نه ده. نوموړی چې د هرات نهمې امنیتي ناسته کې د ګډون لپاره دغه ولایت ته تللی وایي دوحا کې افغان پلاوي ته سپارښتنه دا ده چې په ابتکار او حوصلې مخې ته ولاړ شي. عبدالله وایي د سولې لپاره مو هره لاره وړاندیز کړې ده خو که طالبان یوې هوکړې ته د رسېدو لپاره هڅه نه کوي نو بیا اړینه ده چې د افغانستان خلک پرېکړه وکړي. نوموړی وایي په هېواد کې تاوتریخوالی ډېر شوی چې دا هېڅ چا ته د منلو وړ نه دی او طالبان دې د تاوتریخوالي پر ځای د سولې لپاره خپلې هڅې زیاتې کړي. څلورم د ملګرو ملتونو کډوالو اداره وایي په پاکستان کې له کرونا وایروس اغېزمنو تر 50,000 زیاتو بې وزله افغان کډوالو کورنیو ته 12,000 روپۍ نغدي مرستې ورکړي او په راتلونکي کې به له ځینو نورو کورنیو سره هم خپلې مرستې جاري ساتي. په پاکستان کې د دې ادارې ویان قیصر خان افریدي ویلي د سږني کال له مئی میاشتې راهیسې د پاکستان سفیران وزارت او پاکستان پوسټ آفیس په مرسته یې د ملک په بېلابېلو سیمو کې میشتو غریبو افغان کډوالو کورنیو ته امدادي رقم ورکول شروع کړي او د روان کال تر اخره به تر 20,000 پورې نور ضرورتمندو کورنیو ته هم امدادي رقم ورکوي. بلخوا بیا ځینې افغان کډوال وایي د کرونا له وجې دوی هم متاثر شوي دي او یونیسیار ورسره تر اوسه مرستې ونه کړې. وروستی او لنډ خبر دا دی چې د امریکا د ملي امنیت مخکینی سلاحکار مک ماستر یو وار بیا په افغانستان کې د ولسمشر ترامپ سیاستونه غندلي دي. مک ماستر ویلي امریکا او طالبان دواړه په افغانستان کې د یو داسې حکومت پر ضد شوي چې حکومت خپله امریکا جوړ کړی دی. ماستر زیاته کړې طالبان د امریکا له لاسه اوس په یو داسې قوت بدل شوي چې لنډه موده وروسته به د افغانستان تر څنګ سیمې او نړۍ ته بیرته ستر سرخوږی شي. دا و د نن خبرونه. تر بیا د الله پامان.